دغه هغه ته مبارکي ورکوم او واقع خبره ده چې په نن وخت کې د پښتنو د خبريالانو تنظیم جوړول په اسلام آباد کې واقع چې دا ډېر لوی ګټور قدم دی ځکه چې زه خو د ګورنر صاحب خبرو زه وګڼم ډېرې بوږدېدونکې خبرې وکړې په دې پاکستاني ریاست کې واقع خبره ده چې هر ځای خیر خیریت دی موږ پښتانه چې یو من ډېر لوی په عذاب کښې پراته یو څلوېښت پنځه څلوېښت کال وکړو چې زموږ وطن یو ډېر لوی تباهۍ سره مخامخ دی نو موږ لا په خپلو کې یو ځای کېدل کېناستل داسې تنظیمونه داسې سازمانونه جوړول ډېر ضروري په دې دي زما تاسو ته څنګه خبره وکړه چې پښتانه چې دي موږ دلته په دې پاکستان کې دا ډېره بدمرغه خبره ده چې دلته چېرته هم چا د کام نوم اخیستی د کام نو هغه ته ډېر په بد نظر د اسلام آباد واکدارانو او ښار کښې د دې ګاونډي ښار واکدارانو ورته ډېر په بد نظر کتلي دي موږ نن صرف دا تپوس کوو چې دا ترهګري دا تباهي چې د پښتنو کم روانه ده د دې واقع خبره ده چې زموږ د پاکستان میډیا زه نن د اسلام آباد په پریس کلب کښې ولاړ یم زه دغه ټول صحافیان وویل چې دي هغې ته زه دا سوال کوم چې تاسو خو د لاهور د کمانډر د کور نه چې یو تاوس پټ شي نو په هغې خو تاسو د لا لوی لوی پروګرامونه کوئ هغه تاسو په میډیا ښایي زموږ په بنو کښې او په لکې مروت کښې تېره ملټري فورسز صوبایي حکومت پولیس فورس هغه راووتېدو او درې ورځې ناست شو خو زموږ د پاکستاني میډیا زموږ پرنټ میډیا زموږ الکترانک میډیا هغوی باندې خاموش کړو موږ دا سوال کوو چې موږ پښتانه داسې هم نه یو زموږ په دې پاکستان کې تاسو وګورئ چې دا پاکستان اله په وجود کښې راغلی دی چې انګریز د دې وطن نه تللی دی په دې پاکستان کې موږ دا سوال کوو چې موږ ته دې څوک دا وکړي چې په دې پاکستان کې د پښتون نه علاوه هغه باسد انکلوډر انګریز خلاف پښتنو ټوپک هم راغستی دی او پښتنو سیاسي جبجې هم کړې بلې چا نه دي کړې موږ کړې دی تاسو وګورئ ټوپک د ترنزو باباجي فقیر ریټي سرتور فقیر منور خان بابا د جبدول ټوپک راغستی دی انګرېزانو پرې کتابونه لیکلي دي او د دې ملک په نصاب کښې د هغې نوم نشته یا باچا خان بابا یو اوږد جدید سیاسی جدید کرده خود زمانی چه جنونو که تیره که سرم زرگونو ملگرو اگاوی نمو نشتا دلتا پاکستان بچ گولی پاکستان که بچ کامونو ملی لی پاکستان در کوم نو نده پاکستان یو سفیر و کومی ریاست لی حدی که کامونو لی امان دام سوال کهو کتاب تو سرائیتی او پنجابی کوم پیو صبح کسا تلی لی امان پاکستانو که دیر لوی زلان در تاریخ لرو د ټول هندوستان مو حکومت کړې دی موږ هم په درې ځای ویشلي یو دا کمایل دي دا سپیټل ایریا ده څوارلس جلې زموږ په جنوبي پښتونخوا کښې دي او زموږ دا څنګه کوي موږ د ټول پاکستان له پنځه اویا فیصده اوبه ورکوو ځنګلونه زموږ نه دي او د فرنیچر کارخانې په چینوټ کښې دي ماربل زموږ نه دي او کارخانې په ټکسلاو په پیلۍ کښې دي بجلي زموږ نه ده او واخداو چې په لاهور کښې دی اوس پښتانه زلمي او پښتانه دا کارونه پورته کوي او دا د کوم پښتنو زلمو دلته کښې مو سیچویشن جوړ کړ پکار دی خو زموږ اواز دا حکمرانانو سره کول پکار دي دا پټ او ښکاره حکمرانان د پاکستان کښې دي دی له پکار دي موږ د دې ټول پاکستان نه ټول شتمن موږ نه پښتانه یو موږ د ډېرې شتمنې خاورې او مالکان یو موږ د سیندونو د غرونو د دریابونو د سرو سپینو ډک تک غرونو مالکان یو زموږ د غمو غرونه دي زموږ یو سرک د نفرایټ پر پنځه کتار صاحب ناست دی خو موږ یو په باجوړ کښې د نفرایټ یو سرک چې کوم دی دا په پنځه نوي کروړه یو سرک چې د ډنډ نه راوځي په مایز نه راوځي نو پنځه نوي کروړه قیمت یې دی او موږ په ټول پاکستان کښې خیرونه غواړو زموږ د باجوړ او د ممنګو د وزیرستان د خاطرو په شان ماشومان په بلیر ایریا کښې جنریتاون کښې یو بیکسکس کښې په اختیون کښې د خاطرو په شان ماشومان زموږ خیرونه غواړي موږ دا سول موږ پاکستان نه ماتو موږ ډېر مطالبې کړو موږ وویل زموږ شناخت را کړې موږ خپل نیشنل آیډنټیټي په کار وره پاکستان کښې
موږ په وسایل خپل زیات کار دی او موږ دا پردي ډالې جنګونه چې راوړي دي موږ هم په تباو برباد کړو زمونږ جوماتونه په بمونه والی وځي زمونږ جنازې په بمونه والی وځي زمونږ بازارونه په بمونه والی وځي په دې پاکستان کې موږ پاکستان متلونه موږ دا درې متعلق دي چې دا ډالري جنګونه دا به تر څوک پورې یو ختم نه وي چې بل شروع شي بل ختم نه وي 50 کاله